بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زما کتونکو او اوریدونکو مسلمانانو ورونو، موږ ته بعضې ملګرو د شیطاني وسوسو شکایت کړی دی. موږ ته داسې بعضې ملګري وایي چې یاره موږ ته شیطاني وسوسې پیدا کیږي، نو دې دپاره موږ ته یو عمل وښایه چې موږ د دغه شیطاني وسوسو نه محفوظ پاتې شو، بچ دې پاتې شو. یا څوک چې کوم دی د شیطاني وسوسو کې مبتلا دي، د دغه بیمارۍ نه ورته حفاظت میلو شي. نو نن زه تاسو ته یو مجربه وظیفه ښیم، او اسانه وظیفه ده، مشکل هم نه ده، اسانه ده، خو پابندي کول غواړي او معمول کې عادت کې راوستل غواړي. وظیفه څه شی ده؟ وظیفه دا ده چې د هر مانځه نه پس یو ځل به درود شریف ووایې، او بیا به 3 ځل سوره کافرون، قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون، دا سورت به 3 ځل ووایې، بیا به ورپسې درود شریف ووایې او په خپل بدن باندې به دم واچي، خپل بدن به دم کی. دا عمل به د هر مانځه نه پس 3 ځل کې. یو طریقه خو دا هم کېدی چې په لاسونو باندې داسې چوف کې لاسونو باندې چوف واچو، په خپل بدن باندې راکاږي. انشاءالله دا عمل چا شروع کو، دا وظیفه چا شروع کا، انشاءالله دته به د شیطاني وسوسو نه نجات ملاویږي، انشاءالله امن ورته ملاویږي. الله به د دې بیمارۍ نه صحت به الله ورکوي، الله پاک به د دې بیمارۍ نه محفوظ کوي. ځکه چې اکثر ملګري د داسې وسوسو شکایت کوي، یاره ما ته مانځه کې وسوسې راځي شیطاني، ما ته چې کوم دی اذان لکېنم ما ته وسوسې راځي. نو انشاءالله دا عمل شروع کوي، په دې وظیفه باندې عمل شروع کوي، انشاءالله الله تعالی به زر تر زره د دغه وظیفې کوونکي وسوسه یا وسوسې الله زر تر زره ختمې کړي. زما دا ویډیو نورو مسلمانانو ته هم ورسوئ چې هغوی د دې ویډیو نه فایده والي، استفادت حاصله کی. جزاک الله. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.